چیرته کوسلی من چې کوسلی کا چیرته یمن چې سړای کوسی یمن چې کوزیر د څه بچیا کیا تا دومره لیک کای سړا تا ته لیک نه کی ډاکټر دا بت سام خو دی پر ته توان چې تاسو کا اس دې څه بچی شای کیا دیس اس کال او دیس اس کال منه کو جاپان یمن ټینډ تو گیا او لیو ایگزیکٹ کہ اورے کے ریکارڈ میں لگا ولا اے داد شرم اے لے دا خونی میں نظام نہ دی